اكشن. سريع لو بسيطة. هاي هاي اي ويخزي ويخزي تمام ولا نكري ارخا ونجي كم دي زان خزيلا اراركي وخزوي تمام على سكري دي خزيلا دمرونا دي خيراتونا دي سنتونا ارزينا ما روجي رو تلولا خد لي زي كلمات توني تخاوينا الله دي فخير كنا وكو يوكا زيك وشي على وشيزا يا سوكي ولو كوا سوكي سوكي ستا ستا ميرم سوكي اه بيتي ريكار اندر ازو دره بلا لازم يرا لوت چپا اكشن چپا چپ شي يار اكشن دي اي خري راستر وزن را غادي صابون کارتن جوړيږي يو شان او چشوي او چی گم بنا دا طول غمونه کوما ایتا نا ورستر ورز سم خطین بم جوڑیگی بای دا بمونو تیم خود ما پا زوانه که خوچه تا می اکڑی نو سرانا سی پوچه پتاخا جوڑی مالا تا پریرا یارا بولی بولی رازا وست په تیلو او دوری جو دا مالکانانی دیو منگل که دو غلو ور پسی گرزو اللہ اللہ زما سڑی بچی وری جی راوڑی تولی با دوی خوڑی وچی دا دوی سڑی راوڑی نو سنبالی کی پا سندق تیو چی کلپ کی کرڑی خلووی منگلی را اکشن اے خزی شانه خو روستر وده ده غادی صابون کارتن جوڑی گی چه بای بانده واد چه را سرار روستا شی سریه ده تانه ما اغا خطین بم جوڑی گی چه خلق پیغا طلاق تای برولی میان پیرنی سی ای ده بمونه ده ما جوانه کیو بیخ تیوزه ده ما با یو روب و یو دب دبا و خوچی تم یکلی او شانه اکثر پوچه پتاخه جوڑه جی بس پوچه پتاخی متاخی پریده زده خبره تا تکو مزیام چه چل بسکی گی چلونه و ډیر کیږي لکه ته دا نه منې کالې نه ورکې که نه کالې په یو دستورو نه درکومه کالې مې ما خپل لور له ایښې ده چې د هغې کله وادي هغې له بیې درکومه بس بیا به لږ سات له ځان کونډی ویلې نه دا مطلب مې نه په رښتیا نه ځان مارې وې دلته څه چل وکړم که نه ګوره زما هغه بانډ ته خو ټول کاټوه بانډ مې هم راونه خټه ګینې ما کو بانډ راوخټه زوی او پکې دا پارېغه کړم ځان مرړه باندې مړه چل راځي اکټنګ کولی شم که نه داسې پر یړه باندې به داسې ډزان راولم او ته به یک نمبر وځي منډه به کې راشی خاوند مې بس په ژېړې خپین ویلې دي بس صحیح ده خوښه مې ده خوښه مې ویلې دي خو ځه اکټنګ بس خوښه مې ده همدغه قصې به وکړو چې واده اخري ولیمه ولیمه شروع شي بیا به ووایم چې ټیک شوم یو ګولۍ راله حکیم راکړه یا نغدی دیو یو څنګه پیار محبت تم چورو به مت کوم وسونه خاون منی سو یا ته وای کو ټوټه کر کی بوزه والے را ته زدا وای دا کوټه نه کیه بیا را له خپل کی راکا وا چپا چپا شورو دی یار یو تا خپل کی نه واخه یک شن دی څنګه مانی کو نه ا سړیو کو خمه شو دا او خرو سو پیار محبت کوئی شور ہو کو انو ویلو کوم پتہ سارا نہ سارے منی سا او کنا تو وے کو ٹوٹا کر کی بوجے والے دا دے کر میرا جی قربان چم دا مر داس خبر ہی کو بے شرمی کما وے جی نہ ہم چرمی کی مارے نو پارٹی بکی ویا ٹی وی بٹے میں کارو کڑا پریرا او ور ور پینو پشان کو لاوے خا چنگ بچی مخ کے شمی مارا نو اغه ودا شی پاور ور وٹن اکثر با پکین خٹا نو نو خو غاتا وا او تو جی پڑے غیر دے ڈڈ پاور کو ایک دم چگے شروع کا خا بس اس چالو کم چگے یار او شروع کا خورا پیار رم بھی چا تسا ہے تکے دا سین جی دا چلو جی اوے او تو میں تین شروع کم خا ور بٹیس کو لاوے خا او اچھے دا شولتا پروگرام کو ٹو کما سنگا پروگرام نو تالا ایک ٹن نتی سنگا کنا نو چھ خال کوٹا رل دورو شنو سنگا پروزی تو سے زلزلا پزان تھا والا یہ رگا زلزلا میں مور دے خشتا را ولی پر مانی اگے لے واکا پا لوٹا وانو کو ور کنا جا اے جا مانے کو ہر سمے اوکل بیخی اٹھا وہی
Action. Yade, tata sizarurata. Chitta ma pasi grata razi, khuk basi. Ya bache yada midar savradi ge. Aw bal charma khan de mat ne ki tumra khoba pasu sigara walam bada bekore ko. Es sam nishta. Deke zamung ma saran zalu shu. Ya bache de toro gruno ti chok padli de. Patem na dale ke dale. Khapa ki gam da band. بس رازما سانگ کوم نو تو دلته چشی د پار رازی رنزور بس د خلګی دزار چما د خلګی دزار چما چنک پما خپکه گد چما زمان د څړورالی خوده یو گیله می درنکیږي چا تا ته خپته لګی چې زری غرت رازما او سانگ کوم دی جنیت س ضرورت ته چې دا یو بنگړی خرڅوي اوس خو زما په نوم ده خیر دی بچی ګونګی ده لیونۍ ده کور کې یوازې ناستی په ځمکه کرخې راکاږي څودایي شوه ادې په اسم هم کار نیسته ما ته خلک پیغورونه کوي وایي دا خو ستا تکویدن شوې جینۍ ده بنگړي ګان پې مه خرڅوه خلک به خپل کار کوي یا بچیا چوکی چالا کال تللی کی تی غورو نا کولا شیو ساتی بولی رانی کبرا دی پو گل بدلا واقو پو دی کلی کوڑا رانو یا شوا چطر تیا چیزو را تیار چالی دلی راکا دیخو امار اللہ دی خواد لامی مات زکا خودا تویم چی غرطا مرازا کمزوری او دا سطر خبرا دیزی نکو اصل خبرا داسی دا چې زمونږ مشرانو ډېر د عزت وخت تیر کړی دی بېشکه ویما یا هم لاړه نه شي الله به خیر کړي ما یې داسې تربیت نه دی کړی په بسم الله قدم ږدي بېغمه شه ادې زه ځم په ما باندې خارخ لګېدلی دی لږ به وم لامبم او هغه بیزو تپوس به م وکړم ښځه ته بیزي م راکړه ټیکه او ما به د لا چای پخ کړي او د جوارو ډوډۍ به م دله پخه کړمه وبه یې خوري را صحیح ده لاړم زه السلام علیکم وعلیکم السلام الله دې خات کا بچی چې ته نه وی موږ به څه کوو دا بیا څنګه ځان سنگارې ناجه کچه شوا جامې بدلای شابس شابس بیا چې ته تا کل کړې بیا په ګل شو زې کنا په کلار اسلم خان او خپکی وای بار دې نه ګرځي او ما ته وې امزول پی غور نه راکې که نازه که چراشی ما ته مخامخ که چیزی پویا کما لیوه نی دا چه چل در بانی و شویه جنی چارانی خوی لیوه نی شیلری چا چه چل لی تو خود دیر خوشحال اخکاری دا په خبرو زه نه پوهېږم نازکه راشي زه دې پوښتنه کوم چې جنۍ پړې کې څه دي داسې خوشحاله خو ما نه یې لیدلې څه نشته نو بیا څه ته خوشحاله بهر چې وځې داسې جامې ګانې ما اچوه میکپونه مه کوه بده خبره ده چا ته ځان سینګارې Hello.
څنګه ښه زه خو اسلام آباد کې ما آو فرخان فرخان خو هغه مخامخ ناشته خبرې کوي چا سره آو خخا سيده ده مهرباني وای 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 نا جوړ شکی فردا سخکاری وای اوه اوه هغه در روانه ده خان سلام علیکم و علیکم سلام وای خو چې چم در پس راړو شه وسه ما دغه چایانی را باندې سکړم را لسکا کته وته وګوره تا دونه غړ غړ کانی را باندې را دغه کوي نور سر سمي په من باندې لګره مو کې د خدای ظالمانو چرته آسان کار خو را باندې کوي کنه خان خلک څنګه به مونږ خو خپل کیو تا تاسو ځان سره سره په خپل وکړو ولې مونږ په خپل څنګه کړو په گاډي کې دوانه کینو زو بر ازاله کړو په چې زمينه وپري دی نه تاسو نه هم کنه ګوره نشي کوله ګل مکه تا ته دوی خان دی تاله داله نو د داغه کپړې یو گاډي هغه هر سست د پاره دوی هیر کړی دی ته لاسو ته وګوره پولای شو لاسونه یو کسا خو ټیک ټاک واه واه خان وګوره کنه سوي په چر ګرتا لالاوم دومره خوشاله ده چر کوم نه تاسو کړو خو میاش کې لامونګه چرګ نه لیدي پاندوم کې نو لیاسو ها اوس جواب ورکو کنه تاسو رپې شته اې دې پیسې مونږ نه وایو خو چې د سړی تو خوراک راوړې دا سترګې مو بس وروته یاره اے یو کار دې تمہارے ټیم شو کنه او ما بل مکه را پاره یو داسې ګپ راوړې دې کنه تو خپچې ورته وي الکه چپ کې اکشن خو خبر دالی چې تاسو سره امداد وکړو خو اسی په دې کل کې خو نورم ډېر غریب جنہ کې دي تاسو خو سره چرته امداد نه کو خو ځا چې دې په ساغ غرون تت لې خو خبر اکشن علی زیس کله نه غواړم چې تاسو د روپ منس کې دي زی اختلافات راولم خو په دې کل کې خو نورم ډېر جنہ کې وي سوري یار صحیح دی ټیک اکشن ګور علی زیس کله نه غواړم چې تاسو د لالا منس کې دي اختلافات راشي خو اسی په دې کل کې خو نور ډیر جنہ کې دي چې د هلف ضرورت وته دي خو تاسو دا د تورو غن راواړو لا یار اکشن لالا زدا سی کار کوم دا کپړې چینج کوم خا زور سزن فرش کړه زور دا خو ما بل اورې دا چې خلک غرون ته ځي ځان به خیر مار جوړي اے هلو زور شابه ما ته پته ده ستړي او دماغ دې ستړي زور شه ځان فرش کړه زور شه ګوره بختاو ته ولې دومره شکونه کې ګوره ما تا ته ویلي دي چې دا ستا چنګول دي بار بار ته دا خبره ریپیټ کې ستا دا اندازه ما خوښ نشو خو لک دې هیڅ پته نه لګي کې دې ش مخ دنه واړي نو بیا ګوره لالا اوس شک زما حق جوړيږي دا جنیا چې ناس ده نو په کلي کې لږ جنیا چې سره امداد وکي څه تیار شته اسی نه دراوستي تاسو خزو کې دا شک ډیر زیات وي کمی ورځې نه چې خزو نه دا شک وته نو ارسه به ټیک ټاک دي ما دا خبره پرې دوا اب ورشه ورشه کې چې دا ورشه یې من راغلی یا رحمان بابا رحمان بابا